سیمه ایزو هڅو هم خبرې کړي او امریکا په دې سیمه کې په هند د سیاست ملاتړ کړی دی. امریکا هڅه کوي چې په 2014 کال کې د نړیوالو ځواکونو پر وتلو او په افغانستان کې د ناټو او امریکا د رول له کمېدلو وروسته نوې ډلي د دوی ځای ونیسي. امریکا دا ډول هڅو سره غواړي چې په افغانستان کې د چین د پراخ نفوذ مخنیوی وکړي، خو په ورته وخت کې دا تمه هم لري چې له دوی وروسته چین په افغانستان کې وي او په دغه هېواد کې د پانګونې او قانونو ایستلو له لارې افغان اقتصاد پیاوړی کړي. کارپوهانو په نیویارک کې د افغان، هند او امریکا له درې اړخیزو خبرو هم داسې انګېرلې چې واشنګټن د افغانستان د باثباته کولو په هڅو کې د اسلام آباد رول نوې ډلي ته ورکوي. دا خبرې ښیي چې له ورځې بلې ته د نوې ډلي رول په افغانستان کې زیاتېږي، ځکه امریکایي چارواکي په دې باور دي چې هند یوازې د افغانستان نه بلکې د جنوبي او منځنۍ آسیا په پراختیا او سوداګرۍ کې د دوی لپاره مهم دی. که څه هم کارپوهان وایي چې له 2014 کال وروسته د ناټو په تېره بیا امریکایي ځواکونو په وتلو سره هند، چین او پاکستان په افغانستان کې د خپل پیاوړي رول د خپلولو لپاره هڅې کوي، خو پاکستان چې د ترهګرۍ ملاتړ کوي او چین د امریکا سیال دی، همدارنګه اسلام آباد او بیجنګ له هند سره زړه سیالۍ او دښمني لري، نو واشنګټن دا غوره بولي چې په افغانستان کې د دوی اوسنی رول هند ته په میراث پاتې شي. امریکایان په دې باور دي چې هند له نورو ګاونډیانو په افغانانو کې خورا منلی دی او همدارنګه دغه هېواد تل په افغانستان کې د مرکزي حکومت ملاتړ کړی او له افغان ولس سره یې مالي او د خیر ښېګڼې مرستې کړې دي، چې دا هم د خدمتګار ورځپاڼې مطلب و چې تاسو ته مې ولوست. وایي په شپږو ولایتونو کې نږدې 140 زره جریبه ځمکه غصب شوې ده. دا هم د ویسالی کنه ده وې تر ټولو ډېر ځمکه په بلخ ولایت کې غصب شوې چې 8000 جریبه ته رسیږي او 1500 کسانو غصب کړی ده. د چارو اداره وایي د وزارتونو لخوا راټولې شوې شمېرې ښیي چې په شپږو ولایتونو کې شاوخوا 1900 جریبه دولتي او شخصي ځمکه غصب شوې ده. د چارو د ادارې مرستیال نجیب الله امین پرون په کابل کې یوې خبري ناستې ته چې د ولسمشر کرزي د وروستي فرمان د پلي کېدو په اړه یې رسنیو ته معلومات ورکول وویل چې د فرمان له مخې د غصب شوو ځمکو دغه شمېره د کورنیو چارو او کرنې وزارتونو لخوا راټوله شوې ده. هغه زیاته کړه چې یادو دوو وزارتونو ته ځکه د ځمکې د غصب په اړه د کرشمیرو د راټولولو حکم شوی و تر څو غاصبینو ته عدلي او قضایي پروسیجرونه برابر شي. د نوموړي په خبره په ټولیزه توګه په یادو شپږو ولایتونو کې 50 تنه د شاوخوا 1900 جریبه ځمکې په غصب کې لاس لري. د امین د معلوماتو له مخې تر ټولو ډېر ځمکه په شمالي ولایت بلخ کې غصب شوې چې 8600 جریبو ته رسیږي او 1500 کسانو غصب کړی ده. د معلوماتو له مخې په 15 ولایت پروان کې دوه کسانو 15345 جریبه او په کندوز ولایت کې وو کسانو 1214 جریبه ځمکه غصب کړی ده. خو د چارو د ادارې مرستیال د غاصبینو نمونه او دا چې د ځمکو په غصب کې لوړپوړي چارواکي هم لاس لري کنه خبریالانو ته د معلوماتو له ورکولو ډډه وکړه، چې دا د ویسا ورځپاڼې بله لیکنه وه چې په خپله نننۍ ګڼه کې خپره کړې وه. مننه سرک صاحب. لیکلي سرنوشت چې ایران پر ابدي حبس محکوم، افغانان اعداموي. یو شمیر سناتورانو وایي چې د افغان زندانیانو په اړه د ایران حکومت وروستۍ پریکړې اندېښمن کړې او غواړي چې حکومت په ځانګړې توګه د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه جدي اقدامات وکړي. د مشرانو جرګې د ملي اقتصادي او بودیجې کمیسیون مشر د درېنۍ په ورځ وویل چې دغه خبره زندانیانو په تهران کې د افغانستان سفر